لیکلې ده پښتو په هر ډول مې ستایلې ده پښتو او پښتو اوس هم هغه ننګ هغه غیرت دی پښتو اوس هم هغه ننګ هغه غیرت دی چا ویل چې ګرځېدلې ده پښتو پښتو اوس هم هغه ننګ هغه غیرت دی چا ویل چې ګرځېدلې ده پښتو زه په خپله پښتنه ژبه چې ناست کړم موږ په غېږ کې راښودلې ده پښتو یو دوه شعرونه نور دي چې هېڅکله یېرېږي نه ځان ته چې پښتون وایي هېڅکله یېرېږي نه ځان ته چې پښتون وایي او حق نه پښه کېږي نه ځان ته چې پښتون وایي او مخامخ ګزار به خوري دا د پښتون نښه ده مخامخ ګزار به خوري دا د پښتون نښه ده خو شاته به لګېږي نه ځان ته چې پښتون وایي او زه غفور حیران یم هی په پښتنو باندې زه غفور حیران یم هی په پښتنو باندې ولې یو ځای کېږي نه ځان ته چې پښتون وایي نظم دی چې پسه پښتونه د غفلت د خوبه د سربازۍ میدان ته ځان وباسه او وینې تویېږي د مظلومو خلکو د قربانۍ میدان ته ځان وباسه اګر لګیا یې تا په پټه وهي دی د ځانه نه خبر پښتونه د ستا په سر باندې ډالرې اخلي د بیدارۍ میدان ته ځان وباسه او د غلامۍ زنځیر چې ونښلوي وي به ټول عمر بندیوان دغسې درته پیغور نشي خپله خاوره د ازادۍ میدان ته ځان وباسه او د پلار نیکه تاریخ دې وګوره لږ هغه دښمن لا په شا شوی نه و تاریخ ګواه دی له تر اوسه پورې د بادرۍ میدان ته ځان وباسه چې د ستا د نسل ختمېدو لپاره لګیا دي تا ته سازشونه کېږي د خدای لپاره اتفاق شروع د ورورولۍ میدان ته ځان وباسه او په دې فني دنیا کې څه لټوي دلته د غم له بغیریز رشته دی که خدای شهید کړي مرتبه به یوسې د خوشحالۍ میدان ته ځان وباسه آخري شعر دی چې واوره ظالمه په تا ښه پوهېږو واوره ظالمه په تا ښه پوهېږو تا د پښتون په کور کې غم جوړ کړی وایي غفور د خدای نه ویارېږه مسلمانۍ میدان ته ځان وباسه